بسم اللہ الرحمن الرحیم قدمون کتون کے دیر ٹائم کے زو مردان خاص کے موجود ما سنٹینیل ماڈل سکول کے پرنسپل صاحب حافظ زبیر صاحب سرے چیکم 14 اگست را روان دے داغی حوالے سرے بدی یو میسج ورکیا زمون پاکستان محب وطن والا تا مونگ سرو سے یعنی سماج نیوز سرو سے السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ز پدی موقع باندے د خپل طرف نا ټول قوم تا د یوم آزادی مبارکباد ورکوم او سو زما پزل کې داسې محسوس کوم چې موږ ته په دې روز باندې څه عهد کول پکار دی زما په نظر کې یو ایجوکیشنس په حیثیت باندې د ماشومانو د سکول د سربراه په حیثیت باندې زما په نظر کې ته یوم آزادی اصل خوشحالي وه زمونږ الله انشاءالله موږ ته نصیب کیږي چې کله زمونږ ملک په خپل وسایلو باندې ودرېږي او د غیر ممالکو په انحصار زمونږ نه کم شي بلکې ختم شي دویم دا چې زه د ایجوکیشن اسپیسیت باندې دا عهد کوم د ټول اساتذه برادرۍ په وساطت سره چې انشاءالله مونږ دا عهد کوو چې مونږ به د دې ملک نه د جهالت چې کوم تیری دي دا به ختمو او دا خپل نوی کول چې کوم را روان دی زموږ په لاسو کې انشاءالله دا غي تربیت کیږي نو انشاءالله د دې انحصار به په هر قسمه بیرونی امداد باندې په بیرونی وسایلو باندې انشاءالله دا کم نه کم نی بلکہ انشاءالله ختم بوی او دا امید لرم چې انشاءالله ډیر زر به زموږ دا ملک د جهالت د تیرونه لر شي او د علم په رڼا باندې به دا انشاءالله روښانه وي او منور وي قدرمنو کتونکو تاسو دا پرنسپل صاحب میسج چې یقینا ډیر ښکلی میسج ورکو زموږ پروګرام اکثر ترسي فاروق باچا لور کې د الله فامان